سلام علیکم ملګرو. نن به داسې کوچنی خطرناکه جاسوسي الوتکې در پیژنم چې خصوصا په اسلامي هیوادو کې پټې وژنې ترسره کوي. مسؤلیت هم څوک په غاړه نه اخلي. اطلاعات د یو هیواد لپاره سترګې او غوږونه حسابېږي چې یو هیواد کولی شي نیم جنګ د اطلاعات پر مټ باندې وګټي. د اطلاعاتو لاسته راوړلو لپاره اکثره هیوادونه 80% له ټکنالوژۍ څخه ګټه اخلي چې په دغه برخه کې امریکا له نورو هیوادو څخه مخکښ هیواد دی او غواړي داسې ټکنالوژیکي وسایل جوړ کړي چې د انسان په ځای په جنګ کې برخه واخلي، چې د امریکا دغه خوب د ډارپا مسؤل لخوا په حقیقت بدل شو. ډارپا خپله د ډیفینس اډوانس ریسرچ پروجیکټ اجنسي مخفف دی چې پښتو کې ورته د پرمختللو دفاعي او تحقیقاتي پروژو سازمان ویل کېږي. دا یو امریکایي نوښتګر سازمان دی چې د نظامي اهداف د لاسته راوړلو لپاره شیطاني روباټان جوړوي، چې دغه روباټان له جرمې څخه یو هماغه کوچنی بې پیلوټه جاسوسي الوتکې دي چې د حشراتو او مرغانو په بڼه څرګندېږي. په لسهاوو دا سازمانونه د نوښت په برخه کې د ډارپا سره مرسته کوي. ډارپا داسې یوه کوچنۍ الوتکه هم لري چې د انسان د یوې ګوتې په اندازه ده، اما کار یې د یو مکملې الوتکې په شان دی. او که تر دې دمه پورې مې د ویډیو څخه یو څه زده کړي وي، یوټیوب چینل سره سبسکرایب او فیسبوک پیج ته سره فالو کړئ. د ډارپا هدف له دغو کوچنیو الوتکو څخه دا ده چې هر چېرته د هر قسم عملیاتو لپاره لاړ شي، اما خلک د یوې حشرې فکر ورته وکړي. دا کوچنۍ الوتکې په مستقیمه بڼه د سپوږمکۍ سره وصل دي او له همغې لارې کنټرولېږي. او دا الوتکې له ځان سره یو کوچنی جی پي ایس لري چې د هغو په واسطه کولی شي مطلوبه ساحه نښاني کړي. دا کوچنۍ الوتکې دې وړتیا هم لري چې له کوچنیو سوریو او کړکیو څخه ودانیو ته ننوځي. او همدارنګه کولی شي چې مطلوب کسان تعقیب کړي، د هغې باره کې معلومات راټول کړي دا الوتکه په هغو مرګونو اسلحو سمباله ده چې کولی شي په مکمله توګه یو انسان له منځه یوسي. یو له هوښیارو ځانګړنو څخه دا ده چې کله مطلوب کسان ووژني له ځان څخه هیڅ نښانه نه پرېږدي. دا الوتکه کولی شي د مقابل لوري چاودونکي توکي پیدا کړي او د هغې د منفجر کولو لپاره کوشش وکړي، او همدارنګه کولی شي چې اهداف ته ورنږدې شي، په ایچ ډي بڼه د هغو څخه عکس واخلي، د هغه څخه ویډیو وکړي، او د ضرورت په وخت کې کولی شي چې خپل هدف د ډزو په واسطه له منځه یوسي، یا هم د هدف په منځ کې خپل ځان ته چاودنه وکړي. دا کوچنۍ الوتکې د مرغان او الوتونکو حشراتو په شکل د فلسطین غزې ته هم لېږلې وې تر څو یې دې په واسطه د خپلو بندیانو کومه نښه نښانه پیدا کړي. څه موده وړاندې د حماس ډلوان هم دا تایید کړه چې دوی د الوتونکو حشراتو او مرغانو په څېر کوچنۍ جاسوسي الوتکې کشف کړې او نیولې دي. په اوس وخت کې د ډارپا له مهمو اهدافو څخه دا دی چې ژوندي موجودات په خپل اختیار کې راولي. هغه داسې چې د مرغانو او حشراتو په مغزو کې یو مایکروچپ ځای په ځای کوي چې د هغې په واسطه د هغوی د مغز اختیار په خپل لاس کې اخلي چې هره کړنې دوی خوښې وي هغه پرې ترسره کولی شي. که چیرې دغه حشره یا دغه مرغه څوک مړ هم کړي، یو عادي مرغه په شان مړ کېږي چې دا په حقیقت کې ژوندی مرغه دی. مطمئن یم ملګرو چې دې ویډیو به تاسو ډېر په تعجب کې کړي. د خپل تعجب الفاظ کمنټ کې ولیکئ.